الصبر نسي ما غاضب فيد التوامة هذا مش خلا خوتي الرقم جون دوك دي بيهم خبري درك يا وبيدي ده لا كسانش مشهور سي ده خونا بيا مخصوصا دشمنان بيداكي ادوسان بس هاي اسمان تخيجي او دشمناني بيا بمذكنا نباس هاك اسمان تخيجي ول هم بدكار دي بمذكنا نيستلهم بدكار دي مش خاكي خلق ده خاور جور سويو ده خاور بندي قرزو او اجي انسانانيو كم عجيب وغريب ده زما بلار لا تا لا تا ورني كمو خيا بابر خان کا کرنو می دی دیر خا دی در روب از خراغی خیا قندهار تا خیا اغا وقت در مرویس نکا وقت و خیا تا تقریبا دو سوا بیاد و سوا اتیا کارا پخوا خبر اغا راغی بابر خان کا کرنو دیر ده اغا زوی بیا فیض الله خان کا کرو خیا ده اغا زوی بیا حبیب الله کا کرو خیا علامہ حبیب الله کا کر خیا ده اغا دی عبد الرحیم بیا اغا ده بیاز ما پلار زین العابدین ماشاءالله بیاز ما زما نیکه زین العابدین زما پلار محمد رفیق حبیبی یا او ز محمد صادق فترت کاکر دا ټول پښتانه وو او پښتانه یو او یو په شیطات وم جورنالستان دلته راغلی دی خبرې کړې پر افغانستان باندې د ډیورند خط وه خواته لس یوولس میلیونه پښتانه هلته دي او د ډیورند خط وه دې خواته چې افغانستان ته راځي دلته هم لس یوولس میلیونه پښتانه دي دوه ویشت میلیونه پښتانه اسرائیل ټول سره درې دي که څلور میلیونه نفوس لري موږ تاسې د هغو څو چانده یو نو دا پر دغه دوني پر دا څلویښت میلیونه باندې دغسې یو تومت زه ولګوم چې موږ پښتو یو فیصد یا دوه فیصد دا کم احمق دا خبره کړې ده یو څه خو دغه یو څه منطق خو په دا خبرو کې باید موجود وي او که دښمني زما سره وي هم باید یو سمه منطقي لار ورته پیدا کړي چې هغه خلک یې بیا ومني نو زه دغه سندرې ته او دغه سندرې چې ما ویلي دي هېڅ پښتانه دغه سندرې په دغه راګو کې نه دي ویلي بلکل ما تر ټولو پښتنو اضافه د هر فارسی ژبې په کور کې مې پښتونه نه ایستلې ده د هر پښتانه په کور کې مې فارسي نه ایستلې ده هلته مې دواړه مې سره ګډ کړي دي شیر شکر مې جوړ کړي دي پښتو مې هم شامل کړی دی لیلا کمیس کې تور ما بچور کې خالونه کې څلور ما بچور کې بیا مې په دې کې راوستي نه روغ زایی کې شادابت ببینم نه شب خوابم که در خوابت ببینم زمین را میکنم زشک دریا چه ماهی بل که در آبت ببینم دا فارسی می سره یوزای کردی شیر و شکر چه دا دوار قومونه دا دوار جبی یوزای چه سره دا قدر یو وطن جبی دی اپا یو وطن که بس پا افغانستان که دیر جبی دی تپو دی که دا سلور پنزه مشهوری دی موری دی چه اصلا رش دی یا خراسی دی چتیر دی بی دی دا هر ژبه د احترام وړ ده ماشاءالله هغه چې دا ډېر کم کسان دي هغه هم د احترام وړ ده موږ ټول انسانان د احترام وړ یو ماشاءالله خدای بندگان یو او د خدای ښه بندگان یو ما ډېر ځایو کې لیدلي یعنی دا د افغانستان شوالي ما ډېر ځای نه دی لیدلی نه دی یعنی مهمان نوازه خدي میلمه پاله خلک دي پښتانه مخصوصا ډېر میلمه پاله خلک دي په پښتونولۍ کښې هغه ډېر مهم رکن چې دي هغه د میلمه پالنې ډېر تشکر سلام علیکم سلامونه وکړه د انډیو غوی ته زه اوکې سلام سلام